بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زي ما جاوید اقبال تاسو ګوري اقبال ورچوال اکیډمي په مایکروسافت ورډ کې یا اکسل کې یا کورل ډرا اډوب انفیج مختلف کوم اپلیکیشن دی هغه اپلیکیشن کې کتاب تاسو خیال کړئ دی خو سایت زموږ سره دا فانټس دی کنه دلته موږ سره لیکل وکړو یا از ایکوال ټو رند ولي کما یا ولي کما ا کوک براون فاکس جمپس اوور دا لیزی ڈاک دیکھ مطلب دا این والا زیڈ پوری اگر ٹول الفاظ راضی نو سائز میں لگٹ کو اس دا سی گو کو نا چی دا کاپی کو لیجن لان دی پیسٹ کو ما دا فانٹس سٹائل پا بارک تاسو زب و کو ما پا ڈیٹیل سرا دا دی لکلو انداز الان سات لیو شانتی دے کمان غوارو سیارا دا منگ چینج کنو دلتا زمان سرا دا فانٹس دی دلتا نا کلک کئی تاسو او دا مختلف قسم فانس تاسو تو دلتا خکارشی زینی فانس سائز چی کمی اگا غٹ را دینو تاسو گو را دا دویم لائن ترا کس شو بیا دا دیلا دا بیا نور دی بیا دا سی نور دی نور دا سی بکی دا اردو را جی دا اردو دا پارا دی انگلیش دا پارا دیزی که مختلف سائزو نا دی سٹائلو نا دی اگا تاسو اپلائی کولے شئی پرس کرے دا زمان خوخ شو یا دا میں خوخ شو خا دا ما اپلائی کو دیو تا لغشان دا دویم می سلیکشن واغستو او دا می اپلائی کو دیجن می بی اپلائی کو دیو تا اس گوری پا دیلی کلو کے و پا دیلی کلو کے دا مطلب مختلف سٹائلز دی یوازی دا نا گدل تا کی گوری دا خبر لگ پا غور باندی تا سبسان پی پوا کچی دا فانس چی کم دے دا کم کمبو باکس چی دے دا کمبو باکس منگ تا دا کم زین ڈسپلی کی گی او دا سنگا کار کئی زکر دا فانس نی دا کامن دی مطلب دا پا ٹول اپلیکیشن کی چی دا سوگور دا یو اپلیکیشن منگ انسٹال کرے دا گئی سر راگلی دی چرتا انفیج بھی انسٹال کرے چرتا کورل را ایڈاب چی کم اپلیکیشن منگ انسٹال ہو کنا دا انسٹالیشن فا ٹائم کے دا سی کار کی گی دا گئی سر خفل بلٹن فانس را زی او آغا فانس چی کم بھی آگا یو فولڈر تا زی دا آغی فولڈر نم دے فانس او آغا پا کنٹرول پینل کے دن موجودی بیا دا ٹول اپلیکیشنز چی کم دی آغا کامن لی دا گا فانس سٹائل چی کم دے آغا یوز کولے شی استعمال ہولے شی فار اگزیمپل ما دا یو اپلیکیشن ہم ندے انسٹال کردے نو پا پا اپریٹنگ سسٹم دکی چی کم ڈیفال فانس سٹائل زی آغا بزا ماسر آئیلی بلی دا گا شانزا ایم ایس آپ اس انسٹال کم دا گی سر خفل فانس سٹائل زرالل آغا ڈاریکٹ انسٹالیشن پا ٹائم کے فانس پولڈر تلات شی والتا پراتے او دا آغی نبی آزا پا کورل را ویڈاپ کیا میں استعمال ہو لیشم دا شن تی کورل را میں انسٹال کرا نو آغا فانسو سر را را لاغی سر جی کم ریلیٹیڈ دی بیا دا سی اڈاپ بیا دا سی نور اپلیکیشن نو چی سمرم زمان کمیوٹر کی اپلیکیشن را زی دا آغی سر جی کم فانس تی آغا پا دقیو فان فولڈر تا زی او بیا با ٹول کامن لی استعمالی گی پا مختلف اپلیکیشن کے آئی ہوپ چو دی خبر بتا سو پوشی وی دین علاوہ کچری تاسو سره فانس زیات اویلیبل نه دی دلته نو تاسو داسې هم کولای شئ چې یو سی ڈی په سی ڈی کې په زرګاو فانس راځي یا په ڈی وی ڈی کې په لکاو فانس راځي نو هغه تاسو واغستل او هغه فانس چې کوم دی هغه کاپی کوي او دغه فانس فولډر چې کوم په کنټرول پینل کې دی پای کې به پیسټ کوي ها اوس زه تاسو ته دغه فولډر لګخېما کنټرول پینل او دا فانس فولډر دی فانس دیجی نمتا سو فانس فولڈر سرچ کئی دا فولڈر چکم دے پا دیگی زمانگا ٹولا آغا کم دلکلو اندازی چی دی کم سٹائلز وغیرے چکم دی دلکل چی مانگ بدلو را بدلو ما چی تاسو چکم قیسا وکڑا آغا دل تپراتی پا دیجی کے کاغا پرس کری اس لکا دا دربل کلک کم کولاو کما نو دے ما تا داگی آغا ویو خی چی دا کوک براون پاکس جم سور دلے جی ڈاک دا یو سٹائل لے دا بدا سی لکھ لے کی مطلب دا دن خالی دے دا شانتے اور دا سی کلان دی نور راشا مداو گور مدور دو دی مدام پکی یا پی او بل سٹائل دے دا سی بدے سٹائل دا سو لکھ لگوارے تا سو دا فانس دا کم فولڈر چی دے کنا دا کمپلیٹلی ڈیفرنٹ کئی پا دے باندے دا پا دی منحاسی را دا کنا چی تا سو سرسم ری اپلیکیشن انسٹال دی دا غی سر سر ویم مختلف فانس چی کم دی آگا دی پولڈر ترازی و پا دی که سیو کی گی دلتا اس دا اردو پا کم خبال ہارا غلی دا پا که دا پکی اس بل سٹائل دے سم اما ڈاؤنلوڈ کری سب اما دا دی اپلیکیشن سر بسر آگلی اس کا منگا وارو چی یارا ز ڈاؤنلوڈ کو ما ٹک تا زمان سر پا دیزی که داشتا چکم فانٹ سٹائلز دی یا سائز دی دا چکم دی دا خو موجود دی و دین علاوہ زمان نور پکار دی مطلب زوی ما چی یارا نوے سٹائل میں پکار دی یو بل سٹائل آکا تاسو دا سیڈی نراخ لی او کا دا غن را لی دا ڈاؤنلوڈ کوئی نو زبا راشا ما دی گوگل تا گوگل کروم میں کولاو کو پا دی کبا گوگل
او په ګوګل کې مولي کو فری فری یا فونټس فونټس فری ډاونلوډ فری خو سره مونږ لیکو کنه نو فری دلته کې دا الریډی ما دا یوز کړی دی نو دی مان می کلیک وکړو 101 دا مختلف فونټ سټایل نه رالل و دا بلک تاسو ته ګران نه ځکه چې دا دا سټایل وګورئ دلته کې دا هم تاسو یوز کولای شئ دغه شان دا یوز کولای شئ دغه شان تي دلته کې تاسو ته جست هغه ور ویو خی کنه وای کته دا استعمال دا هم یو خپل سټایل دی دا هم مزیدار دی دا نو خیر دا دلته کې بیا به 2 3 4 د شپې په خوا ځي دلته د دین علاوه زه دا چې کوم زه دا یو پر اس کری دا 28 days later دا ډاونلوډ کوم ها نو د دې لپاره دلته کې تاسو دا ډاونلوډ کلیک کړئ ډاونلوډ او دلته چې کله ډاونلوډ شي دا نو دې ځ باندې وګورئ دا ډاونلوډ شو ها شو ان فولډر یې کوي یا اوپن وین ډن کوي اوپن یې کوي ځه کولاو به کو اوپن دا یو زپ فایل لاغې کولاو شو و دلته دا 28 days later .ttf د دې خپل دغه اکستنشن نو زه غواړم چې دا ز کاپی کوم د دې زینا تاسو دا انزپ کولای هم شي ډیسټاپ ته امر واستې شي خو دا فایل و کاپی کوي دا ثابت فولډر باندې کاپی کوي دا مې دې زینا دا سی کاپی کو کافی فایل ټو کلپ بورډ دې زینا مې کاپی کو تاسو ا سیمپل کاپی هم کولای شي کو پرز سکرپټ جست یو دغه فایل لا شي نامې کاپی کو او کم ځای ته بزما زبر اعظم عقب کنټرول فینل تا مایکروسافټ ورډ لکه ساته پارا کلوز کوم دا فایل سیو کوم ما سیو می کو ف ډیسټاپ باندې پر ډیسټاپ باندې ف فونټس نو باندې ډیسټاپ تر علامه پر ډیسټاپ مورل ته نو مور کو فونټس اګه دا زمونږه غا لیکچر دی ها بیا می دا سیو کړل چې زرا علامه مایکروسافټ ورډ کوم فایل چې ما کاپی کړو هغه پیسټ کول غواړي کنټرول پینل ته په کنټرول پینل کې را لمه فونټس ته د دې نه می فونټس ولیکو یا که تاسو لیکلی نو سرچ کولای هم شي ایزیلی خپل باندې دغه مخامخ پر دې ست وره شي دلته چې داسې اوپن ښکاریږي په دې رنگ باندې او دلته په کنټرول وی مطلب پیسټ وکړي دا پیسټ شو 28 days later دا یو فونټس رالو خا بیا ما مایکروسافټ ورډ کولاو کو اغه فایل به اوس کولاو کو کوم چې موږ ریسنتلی یوز کړو نو ریسنت کې به موجودی نو دې نه مې کولاو کو دا دی و دلته دا سلیکشن ما واغستو دا او زوس اغه سټایل اپلای کوم 28 days later والا دا غینوم داو 28 days later وګورئ و دلته که تاسو دا ښکاریږي آی تھنک چې تاسو به دا یې نه دا غی چې کوم سټایلو کوم چې ما واست دی کروم ډاونلوډ کو ا کوک براون فاکس جمپ سور د لیزی ډاک نو دا سپه دا رنگ باندې ښکاریږي ال دغه 28 days later لیکل او دلته زولي کما 28 days دا سیمو لیکو دنه می دا کافی کو دا سټایل او پدی باندې می دا نو 28 days دلته او کتا سو پدی براوزر کې دلته وګورئ نو دلته دا خدغه شانتي دا سټایل کتا سو بیا ډاونلوډ کوی دا هم ډاونلوډ کول شي مختلف سټایل نه دی هغه تاسو ډاونلوډ کوی او فدی فولډر کې چې کوم فونټ فولډر دی پاره کې پیسټ کوي کنټرول پینل کې چې کوم دا فولډر دی زموږ سره فونټ فولډر دی دلته کې دا فونټ فولډر کوم ځای کې دی دا دی دا وګورئ دا یو فولډر دی په دې کې اوس ګور دلته یو دوباره کوشش کوم تاسو کانسپټ لا کلیئر شي چې څومره هم تاسو اپلیکیشنز دی دا هغه اپلیکیشن په انسټالیشن ټایم کې دي چې کیږي چې هغه دا سره خپل بلټ ان فونټس انسټالېږي خپل باندې مطلب ان پیج انسټالې کول راایډا او بس چې څومره انسټالې خو دا فونټس فولډر چې دی کنه دا کامنلی یوز کیږي کامنلی مطلب دا په ورډ کې ایکسل کې پاور پوینټ کې کورل ډرا کې اډاب کې په هر اپلیکیشن کې بددا فولډر چې کم دی دا تاسو په استعمالي کې په دغه کمبو چې کما دا دا کمبو دا کمبو دا با دا 28 پکې دا کم ځای نه راغی خو دا 28 پکې دا دغه ځای نه راغی دا کم ځای چې اوس مال ته پیسټ کو نو دلته راغی خو کته سو چې صرف دلته به یو بل ځای کې بنینو راځي چې لکه چې کو دلته راشه ما پاور پوینټ ته مطلب هر ځای کې مو موجودی پاور پوینټ کې دلته مالی کلو کړو او جاوید اقبال مولوی کو ٹھیک شو او دا می سلیکټ کو دلته دا اوس د فان سټایل دلته می 20 وګوره 28 days later اغه سټایل لاغی
اغه سټایل لاغه کوم چې ما وس ریسنتلی ډاونلوډ کړو تاسو د مخه ښه دغه شان ک تاسو لاړ شئ ایکسل ته نو ایکسل کې مامي په ایکسل کې وینډو لوګو کی پلس آر ایکسل او دغه ک تاسو وګورئ په دې کې مامي دا خو غوړ ایکسل کولاو شو بهرال دلته کې 28 ولي کوي 28 days later د دې سی اوورویو نه خیدل ته دا غ زوړ دی دلته کې دا سی په دې طریقه باندې خی په دې کې به موجودی تاسو راشه لیټسټ چکم ایکسل دی او کولاو کی مایکروسافت افیس او پای کې به میخه په ان پیج کې په دې کې به همي مایکروسافت افیس ایکسل مایکروسافت ایکسل 2010 خان دا مکو نو دلته کې سلیکل میکل کوی جوه کوي او بیا راشي په نه کوي ملګری شه دا 28 دیز وګورئ لپاسا دلته کې 28 دیز لیټر دی کمبو باکس ته ځان رسولې دا غي وجه دا دا چې تا کم کمبو دا چې کم کمبو باکس موږ ته کولاوي کې دا د دقیق فونټ فولډر نه کولاوي دا غي فونټ فولډر نه دا هر څه ډیلیټ کړه نه نو چې تاسو دلته راشي کنه دلته تاسو ته سویزیبل نه وي ټیک یو خو سیستم سره اپریټینګ سیستم سره خپل راځي ما تاسو دا غي سمخ کې مو وکړه سماتي ګوري خبرې مو کړې او امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې کبل یو اپلیکیشن تاسو چې کوئ چې آیا د کورل را تر غلي دی کنه نو کورل را کې هم چیک کړئ دغه 28 دیز لیټر والا فانډز صحیح یا کدا نه ډاونلوډ کوئ نو راځي چې نورم چیک کو دا کورل را بوته کولاو شي موږ بوته په دې پیج نمبر 2 باندې سه چیکینګ وکړو چې دلته کې نور کم سټایل نه زموږ سره اویلیبل دي دا سټایل نه دي کې خو زموږ خوخ نشو تری نمبر پیج تا برا شو خا کورل را کولاو شی ویدان نیو گرافیکس برا واخلو او پدیزی کی با لکل شروع کن دالا سای نو کولاو شو دا دا ٹیکس میرا واغستون شو دلتا می لکل شروع کنو My name is Javed Iqbal صحیح ده خدام سلیکشن واغستو او دلته کې دا وستا چې کوم سټایلز دي دلته په دې کې زو سکور ما چې 28 days later شته که نشته وګوري حالانکه کورل را ده بیا دغه شانتي دلته غلای ورویو هم تاسو ته خی په دې باندې تاسو ته غلای ورویو هم ویزیبل لږه تاسو ته خی دا انټر کړئ اپلای شو سایز غټ کړئ چې کوم افیکټ ته چې هغه تاسو وګورئ چې هغه شته کنه اول دا وکټری نو کوالټی هم داسې په اسانه باندې نه خرابېږي د دې اکستریم زومینګ کې هم دغه چې کوم افیکټ یې هغه تاسو ته بده خیر کورل را کلاسونو پراته دي آی هوپ چې تاسو په پدې باندې بوښی وي دا زمما په فانډس باندې اولنې لیکچر دی په فانډس بیا یو دویم دریم سلورم لیکچر هم په زمما یي دا خو جست هغه انټروډکشن شو خو دوباره درته لګ لګ ریوایز کومه زمنګ سره جسم را اپلیکیشن انسټال کی داغه سره خپل فانډز راځي اغه فانډز چې کوم دی اغه په دې کنټرول پینل کې دا فانډز چې کوم خپل پولډر دی اغه سورس پولډر دی یو قسمه زمنګا اغه ته ځي اغه د چکر لاړ شو زمنګ سره نور هم اپلیکیشن ني نو دا یو اپلیکیشن فانډز مونږ په بل کې استعمال ولې شو دا بل اغه په بل کې او دغه شانتي کومنګ ترډ پارټي د ځان لاړ شو بس بازار کې را واخلو یا ډاونلوډ کو اغه په دې فانډ پولډر کې کیدون اغه استعمال ولې شو د کتلو یو جهان مننه الله متل خوشاله او آباد ساته خپل دعاګانو کې